زبلی گلستان تا نور کتل نشم دیر بلبلان و چرواتو شد چغار پتما رازے چمنگ خڑو پلو د غیرت پوینو گلون مڑاوی شو چمن کے د بہار پتما رازے چغم د کور اوشڑو قرار راولو زے چ پدیس پیر چمن باند بہار راولو افسر افغان سے ارشاد زما پخوا کی چ سڑ سڑ اہو نہ کوی قسم دی تبه بما ناگہانی راوستا زما پخوا کی چ سڑ سڑ اہو نہ کوی قسم دی تبه بما ناگہانی راوستا او یو محبت رالا اظہار زندگی خور اکڑا یو محبت میں پا غزل باندے زوانی راوستا یو محبت را اظہار زندگی خور اکڑا یو محبت را میں پا غزل باندے زوانی راوستا او لک پا قلارا حسی نچے دے اربل خور شی لک پا قلارا حسی نچے دے اربل خور شی بیا قابو کی گی کلا اور چی دا زنگل خور شی بیا قابو کی گی کلا بنن جی اور چی دا زنگل خور شی او ستا د خپل وے سوچ میں پزڑ دا سی تیار را ولی افسر افغان سے دا عام پختنو تا دی چی ستا د خپل وے سوچ میں پزڑ دا سی تیار را ولی لکا چی خپل سوری تا گوری زر دا غل خور شی دیر خزر جی او غم مکوا پریک دسی تمگر چی زور اخلاما غم مکوا پریک دسی تمگر چی زور اخلاما تا با هم دا زان سر سیزم چی او رخلاما تا با هم دا زان سر سیزم چی او رخلاما او سو کوائی قرار پا بیتا بے کی دجون نشت دے سو کوائی قرار پا بیتا بے کی دجون نشت دے ز د زړه د زخم نه د زخم ټکور اخلم او ز د جون سفر کې د ماحول مزاج ته نه ګورم ز د جون سفر کې د ماحول مزاج ته نه ګورم ستا خوخه خو یاد لرا رنگونه به نور اخلم او ما د جون د چارو يروم ما ته پته ده زړه چې زما سپین دي نو رنگونه دي تور اخلم اخری یو سو شیر دی استاد سو اجازت دی ارشاد سر جی ارشاد ارشاد دیر زبا پوری لطا نظار شما فطرت تی دا محتاب گنت دی لطا نا افسر افغان سب لطا نظار شما فطرت دے دا مہتاب گنتے دے زڑ دے دا کانی دے بدن دے دا گلاب گنتے دے او شیری نے ستا پا پاک امینہ بدگمان نیم شیری نے ستا پا پاک امینہ بدگمان نیم خدے خبر ولی زما زڑ کے استراب گنتے دے خدے خبر ولی زما زڑ کے استراب گنتے دے او ستا محبت هم د ارمان د خوب تعبیر نشلو ستا محبت هم د ارمان د خوب تعبیر نشلو تند می مات شوا خو ټول وجود بیتاب غونت دی تند می مات شوا خو ټول وجود بیتاب غونت دی او مینه کې زده چانه رستو پاتې شوی نه يم مینه کې زده چانه رستو پاتشوی نیم غریب سڑی یم خزلم دا دریا بھونتے دے مینہ کی زود اچھا نرست پاتشوی نیم غریب سڑی یم خزلم دا دریا بھونتے دے او منم جانان میں لأسمان را گسشوی ندے جوڑ دے دا خورنا انسان دے خنایا بھونتے دے منم جانان میں لأسمان را گسشوی ندے جوڑ دے دا خورونا انسان دے خو نایاب گنتے دے او سمرا سادہ دے افسر افغان سے او تسو ٹول تا جی جی سمرا سادہ دے راتاوائی تم ماں نہ پی جانے فضل مومن سے سمرا سادہ دے راتاوائی تم ماں نہ پی جانے ماں چی لستل پانا پانا دا کتاب گنتے دے سمرا سادہ دے راتاوائی تم ماں نہ پی جانے
سمرا ساده دی رتوائی تما نه پیجنه ما چه لستلی پانا پانا ده کتاب گونتی دی او ده محبت کم آئے ده محبت کم آدائے اخیر استائے ما ده محبت کم آدائے اخیر استائے ما ما نه چه غواڑی حسابونا بے حساب گونتی دی ما نه چه غواڑی حسابونا بے حساب گونتی دی او مختلا چه تا تا با نور اس دا اظہار پا حق لسو آئے ما تا تا با نور اس دا اظہار پا حق لسو آئے ما شریف سڑھے دی خود تصویر لکھ خراب ہونتے دے منن جی دیر منن جی